Bismillah ar-Rahman ar-Rahim da Palwashay yo bul tarikhi o saqafati program sara sta so pa khidmat ke hazir yo kadarmano da waqt munga da Khyber Pakhtun khwa aga tarikhi zilla no khar ke maujood yo chata che da Pakhto jabe da fankarano da duniya yo dir lui fankar Sultan Hussain urf Baba Khan dal da kistargi ghada wali di aw bya da dizina da dui da jon زیاته برخه په کوټه کې او بیا د ملک نه بهر تیر شوې ده د یقینا د دوی په ژوند د دوی په فن د دوی د پښتو ډرامې لپاره د اردو ډرامې لپاره چې کوم خدمت کړی لري په دغه ټولو باندې به د سر اوس خبرې تر کوو د دوی ډیرې ته بوردو او هغه ټولو خبرې بروړو کوم چې مونږ تاسو ته معلوم نه دي د پښتو او اردو جبو سینیئر او هردل عزیز فنکار سلطان حسین عرف بابا خان د خیبر پښتونخوا مشهور ضلع نوخار په بدرخو علاقه کې په کال 1970 کې زیږیدلې د د پلار څوک چې په هغه زمانه کې پاک ارمی کې ملازم او د ملازمت سلسله کې چې کله دغه بدلی د بلوچستان سرخار کوټه ته وشوه نو دوی ټول پکړه ورسره کوټه ته منتقل شول د سلطان حسین بابا خان ابتدایي ژوند په کوټه کې تیر شوی او د پرمرانه تلسم جمعات پوری سبق هم په کوټه کې حاصل کړي د د شوق د پینټینګ شوبې سره چې پکې د کمال پینټینګ د ژوند حصہ جوړه شوی د سلطان حسین سره ټول دوی نه رونه خويندې دي او دې پکې د ټولنا مشر دی د دوی د مینا مطابق د پلار د وفات نه پس د کور ټولې ذمہوارې د د پغاړه شوې دغه وخت د کور مالی حالت خنو نو ځکه د پلار د وفات نه پس د په ای ایم ایس کې برتی شو په دې دوران کې د دوی مور بیبي او نور رونه خويندې هم د کوټې نه نوخارته منتقل شول ولی سلطان حسین د کور کفالت لپاره نور کوشش شروع کو او د روزګار سلسله کې د ملک نه بهر لاړ تر ډیره موده ملنه بهر پاتې کېدو وروسته بیا خپل وطن ته مستقل ستون شو چې کدرمنو لکه څنګه چې ما مخکې د سلطان حسین اور بابا خان په ژوند او افکارو باندې سو یو ابتدایي تمهید اوتړلو اوس موږ د غی په ډیره کې موجود یو هغه سره به د غی په دغه ابتدایي ژوند باندې د پیدایش باندې او بیا د فن کیریر چې کله دی اغاز کو د کم دنیا کو سنگ کو په دغه ټولو خبرو باندې به خبرې تر کو دي سره نیخ پنيغه ټول ناول ز سلطان حسین اور بابا خان ته په پروګرام کې هرکلی وایم ستړي مشي جی په خیر رالی بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام جی ټول وړاندې خو زه اول د ستاسو د مشرق چینل ډیر شکریا ادا کوم سره د کیمرامین سره د پروډوسر جی ایم پی ایم ټول سټاف چې د دې دا پروګرام چې زه ګورم نو زه ډیر خوشحاله کوم په دې باندې چې زه کم از کم د دومره خیال کړی دی چینل چې زه د دې آرټسټانو کم از کم دا یو جون سره تړلی سیزونه دي چې دا غم ته مونږه ویورس ته مخامخ کو او زه د دې ډیر شکریا ادا کوم مننه سلطان حسین صاحب د فن باندې د خبرو اترو نه وړاندې زه دا ویل غواړم چې د خپل ابتدایي ژوند ستاسو پیدایش کوم ځای کې وشلو او بیا دا غې نه پس تاسو خرپوزي کوم ځای کې وکي لوی کوم ځای کې شوي د خپل فن کیری اغاز هم نه کوم دي نو خپل د ابتدایي ژوند کیسه را سره شریکه کړئ چې تاسو پیدایش کوم ځای کې شوي زه زما پیدایش بدرخو کې 1940 کې زما ډیټ آف برتھ موږ ته معلومی کی چې دا ځکه چې هغه ټایم خو نو خو صرف زه چې خپل هغه ډیټ آف برتھ ګورم نو هغه 1940 دی دا غې نه پس خرپوسی ما څنګه کړی دی په دې باندې خو زه نه پوهېږم دا خو د وړکو هغه ته پته ده او هغه ستم نه په دنیا کې الله دې وبخي او هغه نه پس چې مونږه لږ لوی شو نو دلته کې زمونږه په دې بدرخو کې یو کباړي سکول و چې سلورم پورې د هغې کې کلاسونه وو صرف فورتھ کلاس پرائمری سکول و هغې کې مونږه داخل شو او سبق مو وویل نو چې زه دویم کوم یا دریم کوم نو زما د والد صاحب پوسټنګ کوټې ته وشو ځکه چې والد صاحب مې ایم ایس کې و نو چې هلته لاړو نو هلته بیا دوباره زه په سکول کې داخل شوم نو هغه وایي دالک خو مطلب لوی دی خو خیر دی واپس به ریټیز کو نه دویم کې بیا داخل شوم که دریم کې تلم نو دویم کې داخل کړم نو بار هغه سلسله روانه والته کې تقریبا څو چې کوم وخت ایټ کلاس کې رالمه ایټ کلاس چې ما کلیئر کو نو هغه کې دا مسله جوړه شوه چې زما شوق صرف دی آرټس سره چې زه یو آرټسټ دا یو پینټینګ ګوره جی دا آرټسټ آرټ چې دی دا هر یو سړی په دغه کې په خیالات کې په زړه کې چې زه به دا جوړېږم سو کوئی زه به پایلټ جوړېږم سو کوئی زه انجینئر جوړېږم لیکن زما چې خیال و او زموږ مشرانو دا خیال و هغه ټایم کې یو سیس ډیر مشهور و تاسو ته به پته وي چې بابو یو ډیر ښه لفظ و چیرې زما زوی به بابو شي نو چې بابو شو نو به کلارک و هغه ټایم د کلارکی به ټایپسټ به دا سیزن و
نو دا میڈیا او دا سسٹم خو نو نو ساده دور او په ساده دور کې بس تم ته چلاړ منو غنه پس ما پلار ته ریکوست وکوم یار زه آرټ از د کومه ډېر خو استاد راته ملاو شوی وو هلته کې نو هغه ما آرټ کې تقریبا هغه سره درې کاله ما کورس وکړو او آرٹ مې زده کړو دا پورٹریټ جوړول او بیا دا کتابت کول دار سمې زده کړو دا غینه پس بیا ما خپل ذریعہ معاش جی اتم جماعت نه پس بیا دا غینه پس زما دا یو قسم ذریعہ معاش جوړ شو چې زه یو خپ پینټر الته کې ادم چې بھائی زما اوسم تصویران زما د لاس پورٹریټ چې دی الته اوسم لګی دي کوټه کې نو ما خپل یو شاپ غونته جوړ کو او دغه ټایم بیا زه برتیم شوم په ایم ایس کې ایم ایس کې مې نوکریم کوله او ماخام به په خپل شاپ کې ناستم او پینټنګ به مې کولو دا غینه پس زما سره یو ډیر ښه آرمی کې دا چې کوم وخت کې آرمی دا دغه مخکې دا وو جی مینټیننس انجینئر سروس ایم ایس مینټیننس انجینئر سروس وو لیکن چې کوم وخت کې آرمی ټیک اوور په دې باندې وکړو آرمی رااله نو دې ته شو ملټری انجینئر سروس نو زمونږ ایس ډی او په هغه په ځای باندې به ایجی راتلو کرنل یا میجر ا میجر صاحب هغه د هغې بیګم سره ډېر شوق و د ګلونو مولونو سره نو هغې ته ما دا هلک ښه کار دی خلاصې دی او دا ایم ایس کې هلته ډیوټي کوي خو را دي شي بنگلې کې دی ما ته دا ګلونه مولونه زده کړي که نه ما ټیک شوه یو شپږ میاشتې مې هغې سره کار وکړو هغه بیا باقاعده هغه هم آرټسټه شوه نو بیا ډېر خوشحاله شو ایجی صاحب دا مهرباني وکړه ما سره وی هر ته خپل لایف دلته ولې خرابې پاکستان کې او دا دومره لږه تنخواه وه هغه زما تنخواه وه 80 روپۍ وجي نو خیر بہرحال ما جی سو کما زمگا خوس مرن خواندی مونگا نہ کسانو سلور خواندی او پنزرونا نو مای سر گزارن کی گی نو مشکل ہے خو بس سو کو وینا تو بار تلاشا د دی آرٹ قدر بار دے زمان پہ خیال داو شما ہے زیرا بار میں لاشم پاسپورٹ راتا آفیشل جوڑ کو او زلاڑم بار چی بار لاڑم نو ایران جرمنی تلاڑم میونک تلاڑم ترکی تلاڑم استنبول تا بیا زه نه ایران کې ما یو کال کار وکړو جی نو زه په پرشین باندې ډېر ښه پوهېږم په عربی دا څنګه را در جبې ما ته دا به درته دوستو راځم نو هغې نه پس بیا زما یو ډرائنګ ماسټر وو هلته کې هغه رالو یار داسې کار دی چې زه دوبۍ ته نو هغه ایرانی چې کم کمپنی کې زوم نو ډېر خپه وي لکه دوبۍ کې ګرمي ده او تاسو به دا شی او مړه به شی او فلانې ډېره ګرمي نو هغه ماسټر وی نه یار زوبه مونږ لاړو جی دوبۍ ته دبئی ته چې لاړو سر نو هلته کې ما مختلف کمپنیانې دي لکه خان صاحب کمپنی او ریجسٹرڈ کاسٹنگ کمپنی ما سر سرٹیفکیٹ هم شته هغې کې مونږ تقریبا یو کال کار وکړو نو هلته برتی شروع شوه د فوج نو فوج کې چې برتی شو نو ما تنخواه تپوس وکړو نو د هغې 430 که 440 درم د هغې تنخواه وه د سپایی ما یار زه دې کې کوشش کوم بس مونږ لاین کې ودرېدو او زه سلیکټ شوم آرمی کې نو هغه کې ما د شیخ محمد بن راشد المکتوم چې هغه زموږ منسٹر آف ډیفنس وو نو دته ما یو کراون جوړ کړی وو نو هغه ما ته ترقیم راکړه او ما ته آفیس هم راکو پارمی کې ایز اے ڈرافٹسمین ڈرافٹسمین سره به زم ناستو ما به خپل کار کولو ډیزاینګ او خپل نو ما 22 کال په هغه آرمی کې تیر کړه نو بیا په دی 90 نه مخکې په دې کې دا دغه ایمرجنسی ډیکلیر شو د کویت او د عراق نو مونږ سټینډ بای او زما برګیډیر سره به ډیوټي وا برګیډ کمانډر سره نو چې کومه سیز فایر شو کویت او عراق نو بس ما ریزاین وکړو ځکه چې دلته زما مسلې وي مور مونا جوړه وه نور داسې مسلې وي درنو خواندو نو بس ما ریزاین وکړو هغې خپه شو چې یار ته مزه ځکه چې هغه یو سړی چې په یو ځای کې لکه کاڼی چې درون شي که نه یو ځای کې درون درون پروت وي نو زما دغه مثال خو هغې بیا زما نه سر زه غواړم ان ارید اجازه انا اريد روح بلاد والزين اوكي هغه دسخط وکړو او ما خپله ګریجویټي واخیسته نو زما پینشن مینشن نشته ځکه چې هلته کې مونږ فارنر وو او د هغه د لوکل دپاره هر څه فیسلټي مونږ دپاره نو نو هغه ما ګریجویټ واخیسته رالم کویټې ته کویټې ته چې رالم نو ماشومونه او زوی مې مو مونږ ټول ناست وو نو داسې بار ووتم ما یار دی ټي وي ته ځمه لږ ویزټ کومه چې دا څنګه دی ټلویزیون که نه دلته د پی ټی وی پیښور مرکز نه د ډرامې یو نوی سفر شروع کو هغه د اردو په یادګاری سیریلز کې د کار کولو نه علاوه یو شمیر پښتو سیریلز کې هم ژوندۍ اداکاری کړي او کم کردار چې ادا کړي نو د سین د ډیمانډ نه اوچته کارکردګي خپل مینوالو ته ښودلې د دې نه علاوه هغه په پرایویټ پروډکشن کې هم ډیر کار کړي او د ډایرکشن په شعبه کې هم خپل ځان په خلکو منلې
دې سره سره هغه په فلم او ریډیو کې هم د کمال اداکاری تر سره کړي چې دغه شوبو خلک د ډرامې یو تکړه هنرمند بولی. سلطان حسین بابا خان د یو اتیا کالو په عمر کې داخل دی، ولی د خپل چستی لهجې، ځواني، جذبي او مضبوط جسمانی قامت له وجې نن هم د ډرامې په کردار کې برجسته او ژوندی ښکاري. هغه ته د مختلفو تنظیمونو او ادارو لخوا یو شمېر ایوارډونه ورکړی شوي، ولی د حکومت لخوا دغه پیرایه کې د سلطان حسین نامه لا تر ننه پورې درج نه ده، کومه چې دغه فن او شخصیت سره یو طرفي فیصله ده. دوی ته د ایوارډ ورکولو فیصله اولس کړي او اولس هغه ته د ښه کردار په اداګۍ یو شمېر ایوارډونه ورکړي، کوم چې پخپله یو اوچت ایوارډ او درناوی دی. او ابتدایي چې کوم زمونږ یو ژوند تیر شوی دی، لکه زما د فیملی کتا سو تپوس کړي مو مواد ته ویلي مو چې زمونږ نه ورونه خواندي نو گزارنه کې دا غټه او پدې کې ټولو کې مشر زیمه او مانا کشر رونه چې دی هغه کې وفات شوی دی، باقی یو دلته ټیکسلا کې دی، یو را سره دی. نو او خویندې چې دی هغه مونږ واده کړی دلته کې ټول ودونه شوي دي، خپل خپل کورونو کې دي. زما خپل چې کوم زامن دي هغه زما دوه زامن دي، او یو چې دی په دوبۍ کې دی هغه خپل کاروبار کوي هلته کې، او یو چې دی ما سره دی هغه سیکنډ ایئر کې دی. نو دا ژوند داسې تر شو وجه دا وه چې زما بار تلل او دلته کې دا دومره سټرګل چې په ما باندې تیر شو، چې کوم سټرګل لایف ما تیر کړی دی، دا شپې ورځې مې څنګه تیر کړي دي، کلونه تیر شو، نو هغه ډېر یو تکلیف دی سلسله وه. ساجي بغوان ته یو سفر و چې تیر شو، او شوق زما د نور سر نو صرف آرټسټ وم، ما پینټنګ دلته مې دکان جوړ کړی وو. نو دغه رونو خویندو ته مې د دې خدمت کولو، د مور پلار خدمت پرې کولو، چې مور مې نا جوړه شو دغه خدمت مې یو کال وکړ، هغه ایکسپایر شوه، او پلار مې ملاړو، او دغه شانتې زموږ یو ورور هغه وفات شو. باقی اوس مونږ دا درې څلور رونه دلته کې لګیا وو، یو په ټیکسلا کې دی، یو دلته ما سره دی، یو په کوئټه کې دی، او خویندې مې ټول ودې کړې، او چې لوڼه مې دي هغه مې دلته خپلو کې ورکړي دي، هغه هم واده شوې د خیره. نو زه اوس آل اینڈ آل یم مشر یم د کور، بلکې د فیملی مشر یم پوره، زمونږ چې کوم نور رونه خویندې ټولو. نو بهرحال دا ژوند داسې تیر شو، او په هغه ژوند زه خبر هم نه شوم، داسې لکه سړی چې یو ډریم ستا یو خوب وایا، او چې څومره تکلیف ما تیر کړی دی نو هغه زه نشم بیانولی، ځکه چې په هغې باندې به ډېر زما ویورز وي چې یاره دا بابا خان څومره سټرګل کوي، څومره دغه دی، اوس څنګه خبرې کوي که نه، تعلیم که ما کړی وي نو بابو به وایي. حالانکه د هر مور پلار دا کوشش وي چې یاره زوی مې چېرته کې یو ښه دغه کې ولګي، لیکن زما دا و چې یاره دا آرټسټ جوړېږم او زه به دا پینټنگس کوم. بچپن کې زما دا شوق و، پینسل زما فورس چې دی پلاس کې ډېر زیات و، او پینسل ورک به مې کول او خاکې به مې جوړول، نو ما ډېر شوق و. نو دې ته به پینټنگ طرف سره رالم، پینټنگ سره ما ډېر اوس هم کوم، اوس هم پورٹریٹ جوړومه، اوس هم زما داسې انشاءالله تاسو به دا دغه تاسو ښکاره کوي ویورسا دا ما سره دي. دا اوس اوس ریسنٹلی ما یو پینټنگ کړی دی، دا مو ښایي چې زه دیس ټایپ آف آرټسٹ یم کنه. دا خو ستاسو د ژوند ابتدایي ورځې وې چې تاسو د کمزې کې پیدایش شولو، بیا د کمزې نه کمزې ته لاړلې، کوئټه کې ته بیا داسې لاړې، بیا دغه ځای کې لکه د کوئټې او د خیبر پښتونخوا لکه بلوچستان او د دې ډېره فاصله ده، لکه چونکې ستاسو والد صاحب هلته کې پوسټنګ شولو، تاسو مجبورن بیا تاسو هلته کې پکړ باندې لاړې، بیا هغه ځای کې ستاسو بل د ژوند یو بل کیریر شروع کیږي. نو دغه ځای کې ستاسو د تعلیم کمپلیشن او بیا ټی وی طرف ته راتګ دا څنګه لکه تاسو کې دننه مخې نه فنکار وو کنه داسې یو حادثاتي تور باندې شوی دی؟ ما سره یو اولدارو په یونټه کې، نو دلته زموږ په ټلویزیون کوئټه کې یو فنکارو بلوچ د ستار به غولو بلوچی کې، نو دا هغه یو کیسټ پکارو هغه اولدار ته، ویار ته کوئټه ته روان، نو دا مرتب چار دغه کم مکتب کراچی دا ایڈرس ته پدې کې ورافته کوم. ټیک شو، زه لاړم ټلویزیون ته، نو زما زوی راته وایي بابا هلته خو سکولټي ده، هلته کې به تا نه پرېږدي دننه، او دا دي و هغه دي، ما یار پرېږده دا خبرې مه کوو ما سره، ما څوک د غریبان نه نیسي، ته ما ګیټ کې ډراپ کړه ته ځا. وایي ټیک شو، هغه سره بای کوزر عالم هلته کې. نو چې کوشم واقعي هغه صحیح خبره کړي چې هغه سنتری و کسو اشنو وردی والے ادم رالو جی کہاں جا رہے ہیں آپ؟ ما یار مجھے اندر جانا ہے ملنے، وہ اندر نہیں جا سکتے آپ. نو پدی کہ اگر مخا مجھے سکوٹی آفیسر ہو اگر وہ الگ ادا سڑے را پریدا مجھے چلاڑ میں، سر کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ما یار زخو بار نہ راغلے ماؤ، وہ اس سے کار دے، ما یار دا سے لگ کار دے دے ٹی وی تا دا
دن نه غواړم چې لاړ شم او چا سره ملاو شم چې ماته یو کیسټ وې سر دلته تاسو ډیر ارلی رالی او دا پروڈیوسر صاحبان چې دي د ټلی ویژن دا نه وخت راځي 10:30 نه بعد راځي 11 بجې 10:30 11 داسې کنه ما زه خیر دې زبل چکر لګم بیا به راشم نو پدې کې ګورم چې سجاد صاحب پروڈیوسر ڈائریکٹر هغه ټیم پروڈیوسر او زموږ محسن هم دی هغه چې رانن و تو نو سکیورٹی افسر ورته وایي سر یہ باہر سے کوئی مہمان آپ کے آئے هغه مې نه تپوس وکړو چې تپوس یې رانه وکړو ما داسې داسې کېده ما غاړه یې راکړه او وی راځه بره لاړو دفتر کې کېناستو نو څه چای مې راغوښتې نو هغه بیا تپوسونه کول چې یار مې څنګه ده فلانې دا جی 1991 جی نو چای مې چې وشو په دې کې یو شخصیت راننوتو دفتر ته چې ما نه هغه کتلې و نه مې پېژندلې و چې څوک دی څوک نه دی نو سجا صاحب ما ته وایي وایي سلطان بھائی آپ نے اس کو پہچانا میں نہیں سر میں نہیں پہچانتا ہوں کون ہے وہ یہ جمال شاہ صاحب ہیں اور یہ ہمارے آرٹسٹ ہیں یہ انٹرنیشنل ایکٹر ہیں برانڈ ہیں یہ آپ کیسے نہیں پہچانتے میں سر بس دیکھا نہیں ہے کبھی آرمی میں تھا تو ٹیلی ویژن کا موقع ہی نہیں ملا وہی نہیں نو پتی کہ جمال شاہ ما سرا لاس ملاؤ کو وہی تو کم جائے دا اس داغی خبر درد کو مائے زد پہ خبر د نوخار وہی شش شش ت نو شیرا وہ الگ تو ڈرامے وہ لینک ہے ڈرامے مشترا وکا دا اس داغی جب ادا بلوچے کوئٹ جب ادا مول شاہ جی خبر ادا چی ما نہ ڈرامہ کڑی دا نہ پہ پی رما نہ میں قتلی دا وہ یا تو بھائی کہ خام خا نو خام خا دول انہوں دا اس کو جمال شاہ سے بہوری ان شاء اللہ دغا ورڈز چې هغه ماته دوه لینونه وایي دا لینونه ته وایه نو هغه با ډرامې نومه بارش کے بعد اوله ڈرامہ او جی اردو کے نو اسکرپٹ چې ما دوه لینونه وایي هغه یار ته خو پرفیکٹ اج ته خو ایکٹر ما یې سر مکو داسې اوري وایي نن ته ډرامہ وکړه ما یې ګوره زه نشم کولی ته راشه راشه زما سره بیا لاړم هغه چینل را تخکار کو پینل را تخکار کو او څه بلا کمپیوټر دی او مونیټر دی او حساب کتاب دی نو ودا زمونږه حال دلته لایټونه لګي او دلته سیټ لګي او دا بارش کې بس تا دا کریکٹر دی ما کم کریکٹر دی وای دا زمان خان یو کریکٹر ما ته تر اوسه یاد دی هغه یو نیگیټیو کریکٹر ما ټیک شو زکه چې هغه یار ستا جار ډیر مزدار دی ما دا د الله دین دی یار خیر جی هغه بارش کے بعد مونږه ریکارډینګ ترالو نه رشتہ بیا چې کور ته لاړم نو زوی مې پریشان شو ما بچی ما ته خو سکرپټ ملل شو خو ایکٹر شو لاړم هغه په خندا وي نه مړه وي بابا داسې وي خیر نه یو هغه ما هغه ریډنګ شروع کو نو چې کوم وخت زما سټارټنګ یو شارټ دی دغه کېدو په سټوډیو کې نو چونکې ما سکرپټ هغه لینو نه یاد کړی لیکن دی دا هغه وائنډ اپ والے عدالت و عدالت سین چې کوم وخت ما ته هغه پانسی را کوي هغه سین ما یاد کړی مې و هغه چې بای دا وکړي هلته لاړو سیټ لګېدلی وو ما ته اول په جیل کې ومه زخم یې راته ولګولو او بیا وی رازال تک سیٹ سال چلاڑ مال تک کٹے رکھے گزرے زما عدالت کے ال تک زما چکم مشر باس ہو چکم ما باندھے دا کاروائی نہیں کئی آگا وہ نئی رجاز آو غم ناست والتا جی وہ سمجھتا آگا دے فلم نو کی دے نو آگا ناست ہو ما صرف یہ معمولی وقت جس روکڑے ہو چی وکیل ما سر جرش روکڑے چی آپ نے قتل کیا ہے مائے نہیں میں نے قتل نہیں کیا بلکہ مجھ سے کروایا گیا ہے کس نے تم سے کروایا کبھی نو زما یو لک لاڑو نرے جاس طرف تو نوغه خولی پاکو لیا غټه آڈینس کې ناستو کنه کراوډ کې ناستو او غې نه پس بس عدالت دا وی چې زمان خان کو تازیرات پاکستان دفعه 302 سزا موت دی جاتی ہے پھانسی کی سزا دی جاتی ہے گلز نو ما غا دغه باندې گلز ورکو اکټې دې باندې دومره خو دغه وکنه پدی کې سجاد سے بر پینل باندې چې څنګه رال وې سلطان صاحب کمال ویری گڈ یار یو ڈیڈ اٹ ویری ویل بس وی اپ یہ نہ کریں اس طرح نہ ہو وہ چونکہ آپ کا فکس فریم ہے ماں تو سب پتہ جی فکس فریم سے دے بی سی او سے شہ دے بہرحال مائے سر دوبارہ کر دوبارہ سے موقع نما کا سن موقع شان آ غورس او اگے نہ پاس کنٹینیو ز پر ٹیلی ویژن کوئی ٹھکی ماں ڈیرے ڈرامے اکڑے داغئی پجبا کے او پہ اردو کے دا زما ابتدا الٹرنیٹ ٹیلی ویژن کے شیو ہوا جی خاص ہوتا سی دا ہوا دا دالتا کے استاسو دا ٹی وی یا ڈرامے طرف تر آتا گو د خپل دننه فنکار چې تاسو دی د خپل فنکار نم خبر کې چې دغه فنکار څنګه وو او هغه جمال شاه صاحب یا سجا صاحب پاک کې هغه تاسو کې هغه فنکار څنګه ولیدلو پدې باندې پدې کیسه باندې خبر کې
فنکار په حساب باندې خدا دې کنه چې زه فنکار خو ما خو ایز اے پینٹنگ آرٹسٹ ما زما دا امید نو چې زه به داسې آرٹسٹ جوړې گم ایکٹر به جوړې گم ایکٹر یو بیل فیلڈ دی پینٹنگ یو بیل خپل خپل فیلڈز دی نو چې کوم وخت کې دا ټلویزیون ته لاړم او ما ته دا ډرامه ملاو شوه خو چې کوم وخت کې ما بارش کے بعد ڈرامہ اکڑا نو ٹولو یو د لاسونو پڑکاوا او ډیر خوشاله شو اغی کے ٹول پروڈیوسران اغی کے زما مشر نیازی صاحب هم موجود ہو زیب شاہد زیب دیالا خو هم موجود ہو ٹول رات ہوئی دے بمونگ سرائی دے بمونگ سرائی دا بدا ڈرامہ کئی دا بدا نو دا ڈرامو یو ډیر لوی فہرست ماتا ملاو شو پا دغه دوران کې چې کوم وخت کې بارش کے بعد ڈرامہ تقریباً زما خیال اونیر نوا یا اونیر شوی وا نو د کراچۍ نه یو پرائیویټ پروډکشن د پاره یو میمنو صدیق هغه یو ایس ٹی این د پاره یو ډرامه جوړوله کمان چې هغه کې جمال شاه مینو د ډبل کریکٹر او هغه کې هم زه ویلنم پورا هغه کې فلش ویلنم مزه او هغه ډرامه په ایس ٹی این چلے دا خو هغه نه بعد ایس ٹی این چونکہ سم معاملات گورنمنٹ هغه بند شو دا هغه نه پس ما سره ټایم نو نو ما دیتا صرف پل یو پروفیشن وی ما دا بس زما پروفیشن شو او زبا ام پدی کیه ما او انشاءاللہ ما یو ارادا اکڑا چی کوشش بکو ما چی زیو خارٹس جوڑ شما ایکٹر جوڑ شما نو ایکٹر جوڑے ور خود دیر گرانا خبر ادا دا خوی لوی سمندر دے او پدی باندې سوک نرسی خود دوم رو موکڑلا چی زما ذریعہ معاش دیر خروانوا مونگتا خچی کونا ملاو شو ٹلیویژن زمونگا یو کور دے زمونگا یو اگا اسکول دے چې کوم ځای کې مونږ زده کړه وکړه او تر اوسه پورې زه دا ټلویزیون کې روان یم حالانکه زما ایج دا دی چې کوم وخت کې زم هغه ټایم بالکل ځوان لکوم چې رالم ټلویزیون ته نو اوس چونکہ وخت ډیر تیر شو نو اوس ممکن دی کله ویلن کا ملاو شو وہ کم ویلن اوس هم زه ویلن کولی شم نیگیٹو کریکٹر لیکن مین کریکٹر ته ما ته ملاو شي لکه ملک شو ایس پی شو آئی جی پولیس شو دا کریکٹر ما وکړلې او اوس به ان شاء الله کخیری اینڈ آف دسمبر یا جنوری کې یو پرائیویٹ پروڈکشن دی چې په هغه باندې یو ڈرامہ را روانه ده سنگ ما او هغه نن سبا د هغې پروموم روانه ده انشاءالله هغې به هم زما کریکٹر ښکاره شي نو زه اوس هم دا دی هغه کریکٹر کوم او کولی شم او ماته چې کله آفر راشي نو زه هغه ریفیوز کوم نه که هغه درې سینونه یو که سلوري خو چې زما د مطلب سینی او زه پوه شم چې په دې سکرپټ کې لږ ګرپ شته او زما کریکٹر پکې ښکاری نو هغه بیا زه اویل کوم او هغه باندې کار شروع کوم جی پښتو اوله ډرامه چې ما په کوټه کې وکړم په هغه ژبه کې مې وکړه هغه وه امان الله ناصر سره او هغه ډرامه بیا خلکو خوښه کړندو هغې نه پس بیا دوه درې ډرامې ما د پښتو کوټې نه وکړې د هغې په ژبه کې مې وکړې یو لټون وه او یو بله ډرامه وه نو میں اس اگر ریکال کولے شما خو نه یاد کی زکه چې ما خو 136 ډرامه کړی دي نو یاد راته نه دي دا یو داسې مسله ما ته جوړ شو چې زه خپل تک بالکل سیټ وم او دل تک اتفاقا دا د الله کارونه دی بزمږه مور کوي چې واغه ډیر سیریس و ډیر نه جوړ شو نو هغه بس دا وی چې را کده دلته نو خو ون مار سپری خل او زه په خور تر عالم کلی تر عالم نو خارتا دلته چې رالم نو هغه ما یو کال د هغې خدمت وکړو او بس هغه ایکسپایر شوه دغه دوران کې نیازی صاحب هم دلته کې پوسټنګ شوی پیښور ته او زه نه هم خبر دی خبرې نه چې دی راغلی دی اوس اچانک یو ورځ ټیلیفون راغی ما ته وایي پیره چرته یې ما نیازی صاحب تاسو چرته یې وایي زه خو پیښور کې یم یار ما زه کلی کې یم وایي راشه کنه ټلویزیون ته زه راشه ما ټلویزیون ته وایي آو راشه ډرامه ده را سره هغه را سره وکړه ما ټیک شوه نو زه لاړم نو زما پیښور ټلویزیون کې اوله ډرامه وه ستړې لارې او هغه ستړې لارې کې هم زه ویلنوم هغې کې امان صاحب را سره او دا زومی او دا ډېر ایکټران خو ډېر وو هغې کې آرټسټان ما سره جاوید بابر مو را سره نو هغه یو داسې کریکٹر ظالم کریکٹر و چې هغه بیا دې ډرامې ډېر لوی چک اچولی وو نو چې کوم وخت کې به زه تلم وایي هغه ظالم سړی دغه دی روان دی او او دام درته مې چې دلته کې زمونږ دی کلی کې یو د جنازګا ته داسې روټ تللی نو هلته کې دا پرایمري سکول دی د جنکونو هغې کې دا دوه بوډۍ ګانې ناستې وې او هغه هغه ګونګړي ورته وایي مونږ چولې غونته هغه به خرڅولې
نو زه چې روان وم جنازې سره مونږه کلمه شهادت لګیا وی روان یو او په دې کې آواز زما هغه دواړو چې وګوره هغه سړی دغه دی دله خو چې دا خلک په سرو اوبو کې غوپې ورکي نو یو دا ساده زمانہ وا گئی خو دا رشتہ تا خو زو چولی دم وای دا غسڑے دے زو پوشم پزال مائے مائے بابا خان کار دل تا پورا شوی دے اور کڈو خلق باندھ بد لگی نو بس دغه نه پس بیا پ پخور کی شکر الحمدللہ ما تولو پڈی سران سرکارو کو او ډیر مزیدار کار میں کو ډیر خ کار میں کو پختو ڈرامو کی او بیا پخور نہ ما اردو ڈرامے موکے ما جی زیات کار خو نیازی صاحب سره کړو لیکن چې کوم پروڈیوسر سره ما چې کوم خپل ښه ډرامه په مام خلګه دله هغه و خاندان او خاندان کړی و مسعود شاه صاحب ډاکټر اعظم اعظم صاحب الله دی وبخي دغه ډرامه و نو هغه سکرپټ زما کې یو داد چې اوس ایو وخت سره هغه سړیم لږ مزاج چینج شي کنه اوس زما مزاج داد چې اول سکرپټ ماته وای چې بای زما کریکټر څه دی پاګې ځان پوی کوم نو هغه پس بیا وایم چې اوکے اوکے یا نه زما په زړه کې دو خواہشات دی اوسم یو خدا دے چې ما ډیر ویلن کار خو می ډیرو کو لیکن کم ویلن چې زه غواړم هغه تر اوسه پورې کریکٹر ماته نه دی ملاو هغه زما په زړه لیکلې شوی نه دی هغه پس پرائټر باندې ده پر ډایریکټر باندې ده چې هغه هغه زما دا شکل او زما دا چې کم باڈی موومنٹ دی دا وګوري کنه نو هغه ډایریکټر وایي چې یاره دا سړی دی لپاره فٹ دی اوس هم کولی شم چې ایز اے ویلن راشم او خ کردار ته ملا شو زبه کوم او دینه پس بل خواشتا دی چې صوفیزم طرف تا زما یو لکه دا باباګانو پیرانو دغه کریکټر ما ته ملا شي نو هغه زه خط طریقې سره کولې شم جی ما مثبت کردارونه مکړی دي خو ویلن ز پخپل په دې حکومت چې یو خو ډایریکټر دا ګوري شي یار د دې سړی आवाज مین شي आवाज کاونټ کیږي او بل د چهره ایکسپریشن دم ډیر ضروری دی نو الله تعالیٰ فیس دا سرا کڑے دے چھ خلق ہوئی دا اوڑے خسڑے دے کل بسوئی دا غصہ کی تاس اس ماتا گو رہی نو زو غصہ کی کارم غصہ کی نیم ازا زو خب پکے گا منا اشکل دا سڑی دا سٹرکچر دا سے جوڑ شوئی کنا چیر دا خوڑیر ظالم ہوتا سڑے خکاری زما دا ما شمانو نا خلق تا پوس گئی چیر اس تاس دا بابا خوڑیر غصے والا نا دے حالکہ اگر جی آخو زمانگا دوست دے زمانگا بابا نا دے نو دا صرف دے آواز او دا فیس ایکسپریشن پا وجہ باندے دا ڈائریکٹر دا خوخی چیر دا سڑی مک سره کارو کی یو پروگرام به چلے دو کوئٹے نا آپ کی محفل نو آپ کی محفل دا سی پروگرام یو گھنٹے پروگرام بو پاگی کی بدا گانیم چلے دی او پاگی کی بدا سڑی آگا کمنٹس ہم چلے دا نو یو پروڈیوسر ہو آصف قاضی اللہ دیو بخی وفات شوے دے آگا یار کل آپ آگا مک سره آرٹسٹ ہو پدغے کے ٹیلی ویژن کی بمو ڈرامے پہ کولی وہ یار کل آپ کا وہاں پر پروگرام ہے ٹی وی ریڈیو پر مائز بدرشم نو چودھری نو میرا نیر شو هغه سٹیشن ڈائریکٹر هغه موجود او زه چلانم آپ کی محفل کی شروع ما ته پتہ نه و ریڈیو کې زما فرسٹ چانس وو ا ڈبل مائک لگے دل دا پروڈیوسر ناستے او دی خوازه ناستے ما نو هغه کی بیا راشي پہچانی کی یہ کون ہے بیا وی ورستا پتہ لگی چې دا سوک سړے دے حالت نه بیا کال را لو کنه نو هغه کی هغه معنی کوشن کو چې آپ بولیں یہ نہ رشتہ توبہ یہ سڑے را لو چی اگے اس ماں تو پتہ نہ ہو یہ دم دروازہ کھلاؤ شوا تو اسٹوڈیو اور آنا نہ ہو تو پر ٹیبل دا سے مائک تر ہم 31 اور 32 96 بینڈ پر ریڈیو پاکستان کوئٹہ سے بول رہے ہیں اس وقت صبح کے 8 بجے چاہتے ہیں آپ کی محفل میوزک شروع ہو دے لاڑو بار نما پروڈیوسر تو مائے داس ہو کو وہ دا دل تک امپلائی دے دا کلارک دے غریب نمائے دا تاسو ریکارڈ کئی کہنا وہ نہ کہنا مائک ریو کہ فرق راضی دا خو روزانه مونږ نشو چینج کولی نو دیو ظلم ریکارڈنگ نشو کولی یو ظلم دی راشي او دا کی بل او بیا راشي بیا بو کاږي کی 31 پتی دی سبا 33 34 کې دی شي نو دی باندې دا زما ته جو بیا ریډیو کې تک یو ډراما وا ا ډراما وا جون دو کدا سی سر ډراما وا نو مې راشو پختو پاغه جبا کی وا نو هغه ما ریډیو کې کړی وا بیا دل تک په خور کې ما ریډیو یو ډراما وا بشر سے قدم په قدم او اغي کيم او ا سيريز او اغي کيم کار کړو او ريډيوم ما کړې شکر الحمد ريډيو خو زمونږه ډېر خدغه ده او د اواز په حواله سره ډېر زړه دغه دي اوس یو بل زمګه لکه چې کومه د میډیا کومه یو شوبه ده
کومه څنګه ده هغه فلم دی. نو پښتو فلم ته ستاسو راتګ یا د پښتو نه علاوه نور ژبو کې چې کوم فلم تجربه وا هغه څنګه وا پاغي باندې زمګ مینوال خبر کړي. ما یار داسې دي کې ډزې مزې واخوا دی خو کنه مونږه صرف ډراما آرټست غواړو چې ډراما یو ښه فیلډ دی او دا به کوو. لیکن په دې دوران کې آصف خان صاحب چې زما ډېر ښه ملګری دی رشتہ دار مې هم دی نو ده راته وایي یار وایي دا فلمونو ته راځه کنه. نو ما نو اول فلم نسیم خان صاحب دی خدای وخی د هغه جوړېدو خانینه فقیری به منې خانینه فقیری به منې او دا په ناران کې شوټ کېدو دا فلم. نو هغې کې یو کریکټر یې ما ته راکو. نو ما نسیم خان صاحب ته اول دا کوشچن وکړو ما یار خان جی یو خبره واورې تاسو زموږ استادانو کې فلم ما کړې زما فسټ فلم دی اول فلم دی خدا هغې باندې هغه وخندل ما ورسره هسې جوک دغه کو یو قسم ټوکه مې وکړه. لیکن هغه دا وی ولی ولی څه چل دی ما یار خبره دا ده چې دی که زه کږېدی نه شم. هغه وایي څه مطلب ما یار وشتا ما دا نه شم کولی یار که دلته کې مسله جوړه شو. نو بیا نو هغه باندې هغه ډېر وخندل وایي نه نه داسې مسله نه ده یار ما ته ما هغه ایکټ پکار دی چې کوم ته ټی وی کې کې ما تھینک یو سر. نو هغه کې یو ناظم کریکټر چې هغه مو هغسې وکړو. نو هغې نه پس تقریبا داسې یو پنځلس شپاړس فلمونه ما وکړل. اوس خو فلمونه دور ختم شو او هغه فلمونه چې مونږ ښه فلمونه وکړل په هغې کې ټولو کې زما خوښ ښه فلم چې دی هغه دی اخر زړه دی که نه او هغه زما خوښ دی. سلطان صاحب خبرې خو ډېرې وکړلې او زما په زړه باندې اوس هم ډېرې خبرې پاتې شولې. خو کدا مونږه دا کینو دا نشست به تر ډېر وخته پورې جاري وي خو دا خبرو سلسله به نه ختمېږي چونکې تاسو په خپله دا دومره کار کړی دی ستاسو شخصیت دومره دروند دی چې پای باندې ډېرې خبرې کېدی شي. داسې لکه اوس چې کوم د پی ټی وی نه پس لکه د تھیټر خبره وه بیا پر پروډکشن شروع شولو نو دغه تجربه کې فنکار حوصله افزائی کیږي دغه تنده پکې سړیږي که نه سړیږي تاسو دغه دغه نه تر کومه حده پورې مطمئن دي؟ یو اخیری خبره راته شیر کیږي زموږ مینوال ته نه خبر شي. تاسو ډېر ښه سوال وکړو او د آرټسټ په حواله باندې چې زه کومه خبره کوم نو آرټسټ هر وخت دا خواهش وي چې هغه د ټلویزیون باندې قائم او دائم رہی تر څو پورې اخیری عمر پورې چې ټلویزیون کوي. په دې کې پرایویټ پروډکشنز هم دي په هغه کې فلمونه هم دي. لیکن زه چې ګورم حالات نو حالات څه بل طرف ته روان شو. فلمونه ختم شول سټیج مونږ کړیم دی او سټیج ته مونږ دا نه وي چې یله زموږ شوق دی نه بھائی آج فلانی جگہ سټیج ڈرامہ ہو رہا ہے آؤ گے ہاں جی آ گئے ڈرامہ موکڑا لاڑو خواہش دے. لیکن په دې کې دا تشنگی چې دا خو نه ختمیږي دا خو به تر عمر آخری یعنی ژوند پوری دا شي چیرې ما دا کارونه کو داونه شو داونه شو. شکر الحمدللہ ټلویژن مونږ ته ډېر کار راکو ټلویژن مونږ سره ډېر مرسته وکړه. لیکن اینڈ دا دے چې آرٹسٹ ہل لری چې یار اوس به وشي سبا به وشي بل سبا په دې انتظار انتظار کې غریب لاړ شي ناجوړم شي او په دې کې دنیا نم لاړ شي. نو دې دپاره د آرٹسٹانو دپاره لکه استاسو مونږ سره دا مرسته وکړله مشرق چینل او دا دی الله شاد آباد ساتي زمونږ دواګانی دي ډېر ښه چینل دی کوالٹی وائز هم ریزلٹ هم ډېر زبردست روان دی مونږ ډېر خوشحاله یو اسپیشلی زه پخپلا ډېر هیله لرم چې دا به نورم ان شاء الله. دې کې صرف دا دی چې تاسو د آرټسټانو دپاره هر سړی ګوري یار فلانے آرٹسٹ لاړو مړ شو یار فلانے آرٹسٹ لاړو هغه نشته یار فلانے دې کې کم از کم چې کم هغه ژوندی پاتې یو مونږه نو دا هغې خوراله کنه چې مونږه هغه کتونکي ګوري چې یاره دا خو موجود دی ماشاء الله اوس یې مواج تا اوس هم هغه دې کار کوي نو په دې هم خوشحاله یي. او بل دا ده چې ستاسو دې چینل ته زما یو ریکویسټ دی کدی اوس دې کې نیوز هم دی او دا ډسکشن پکې ډېر دی نو که چرتا ان قریب څومره کله چې کېدای شي انټرټینمنټ شروع کړي چې په انټرټینمنټ کې مونږه ډرامې تاثر شروع کړو نو دا به هم آرټسټانو دپاره هر وایي دروازه کھلاو شوه راشي یا کوم شک چینل باندې دلته ډرامه جوړیږي. د پښتو چینل دی د پښتو وطن دی د پښتو خلک یو مونږ پښتانه یو نو مونږ ته دا ډېر ښه چینل میلاو شو دی او پیښور زمونږ کور کې دی. داسې ډېره مننه جی تاسو هم ډېره مننه چې تاسو مونږ سره دغه یو سو لازی شریکې کړي. مینوالو د سلطان حسین صاحب په ژوند او فن باندې د دې په دې خدماتو باندې ډېرې خبرې کېدی شي خو وخت کوتا دی لکه د دې مونږ ډېره مننه کوو چې مونږ له دغه یو سو لمحې راکړي هغه دغه د ژوند حالات د فن کیریر هغه حالات هم تاسو ته وړاندې کړل د دې په ژوند باندې او فن باندې به نور ملګري هم خبرې اترې کوي آرټسټان فنکاران او دغه خبرې به مونږ تاسو ته راوړو چې د دې په ژوند باندې هغې څه وایي. اوس مونږ سره وخت شوی دی یو دمې دمې طرف ته ځو بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو.
بابا خان زچ سمر پیجنم د 40 سال راه زدی فیل سره وابسته ما پی ٹی وی فلم بیا دا غین پس سی ڈی بابا خان یو اکیڈمی دا او دا د مونږ ته اوس پتو لگی دا بلکې د مونږ یو ډیر خوږ مشر و آصف خان سی بیکٹر اغم راته دا خبره کوله چې ما ته مس پتو لگی دا چې د دې سیمې دی کنی مونږ وی دے د کویټ دی د کویټ نه بده ډرامو کول یا هغه ټایم چې کله مونږ پی ٹی وی کار کولو سنیٹی کے 77-79 دے چھ برالو پی ٹی وی تے نمونگا ٹھول بدن گیر چاپے را شو زہ سفیرانی آگا ٹیم ناجی خان چلگا بیگا آگا ٹی وی کے چھ راغلو دا آگا سڑے دے ندن با گیر چاپے را شو مطلب دم مطلب دے آلتا جاندیب سویل پروڈوسر آگا تا بدے رات لو منگ بورتا مخامخ ناس تو چھ منگا دا پرستارانو یو خبر پا بابا خان کے موقع تا دس ارے ماں کارم ڈیر زیاد کڑے دے پدے کے زما چې کومه خبره خوښه ده کنه هغه دا خبره وه چې د چرته ایکټنګ نه دی کړی اوریجنل سچ دی بس هغه دی بل د ایکټنګ لیا سره خدای او لوی سمندر دی چې راشي چې نوی خبر نه مخبر کم بعد سړی ایز اے ایکٹر ډیرو چت ایکٹری خو ایز اے انسان ٹھیک نہیں دا زړه چې څومره لوی ایکٹر دی کنه نو دومره عظیم انسان دی پدی نوخار کې چې تو وګوره چا نه تپوسو کې دغه کې غریب سر غریب دی ملنګ سر ملنګ دی ایز اے مطلب دی ګرځي را ګرځي پرستار ورته ملو شي غاړه ورته ورکی ټیم ورته ورکی بلکې خلق په ایکټرانو باندې خوري دی په خپل پرستارانو باندې خوري دا ماده کې کوالټی کتلی ده او انسان ډیر غریب دوست انسان دی ډیر زیات په هر یو ایکټر غم خاده کې دی ما باپ لري دا حاضری او پیکٹرانو مانے ڈیر زیات رخو کی کی دادا دا اس چکم ٹیم کی بے روزگاری دا دا چکم حالات تھی نو پدے مانے سے کل نہ کل دے تبصرہ کئی رشتے ہم کل نہ کل استر کے وق کے مراشی چی یار دا منہ تصپ تو چا شے بدے حال تارا جی حالان کے دے دا فوج نہ ریٹائر شوے دے او پا دبئی کے دے فوج یوں یو ڈیر الوی عظیم ہستی ہوا ہو خبر دادا چپیا دی ایک فیلڈ سر ادھر ڈیر شوق ہو دی فیلڈ سره شوق او ټول عمر دی فیلڈ ته ورکړی دی او بل په دی فیلڈ کې زما په خیال ډیریکټران دی ډیر ټیکنیشینان دی څومره دی ټول خلک ورته د خو وي د بد بسو کوم نه وي ماشاءالله جی سلطان حسین صاحب خو کویټه نه شروع شوی دی او اردو کوی دیکھتے دیکھتے دومره دغه لاړو چې ماشاءالله هغه دومره ګروت وکړو جی ډیر ښه آرټسٹ دی ډیر ښه انسان دی او ایٹیکیٹ دومره دیغه کې چې تاسو زویل نشم مشر دې زمونږ نه زمونږ داسې قدر کوي څنګه چې زړه خپل کشر یا دوست سره تعلق ساتي نو هغه خو داسې وخت تیر کړی دی او ډېر ښه تعلیم یافته او ډېر پوه انسان دی په هر څه باندې پوهېږي اردو پښتو کویټوال ژبه هر ژبه کې هغه کامیاب دی ماشاء الله او ډېر وخت نه لګیا دی 30-35 سالو شو لګیا دی او زما په نظر کې خو ډېر ښه دی چې تاسو نن کوم دا درون ویل مچر غوښتو زما ډېر خوږ ملګری سلطان حسین بابا خان مونږ یو ځای ډېر فلمونه ډرامې مو کړي دي او تقریبا سلویختو کالو نه زه خو لګې یم ایز اے رائټر ایز اے ایکټر ایز اے ډایریکټر ډېرو سره مو کار کړی دی خدی پبار کے زداوے ماں اردو یو شعر دے کسی کے کان میں ہیرا کسی کے ہاتھ میں ہیرا ہمیں ہیروں سے کیا غرض میرا یار ہے ہیرا ڈیر خمل کرے دے ڈیر خ دوست دے ڈیر خرور دے وہ تقریباً پنزیش کالمخ کے دیسرا زماں ملاقات شیو یو اسٹیج ڈرامے پہ حوالہ دیکھو ٹے نراغل ہو یو اسٹیج پلے کولا نواغے کے دیتا ویلن ضرورت ہو نیگیٹو رول آ اسٹیج ڈرامہ مونگا اور سرا کڑے وا پا اٹلری سنیما کے نہ التنا زما دے دا سے دوستانہ اور والی جوڑا شوا دا بحثیت انسان ڈیر بہترین انسان دے بل بان زرخ ہو گئی بل یو دکھی دا خوبی دا چی ٹائم ڈیر پابندی دا تا اس تے 10 بجے ٹائم کھولو گا نا 10:02 دے بو انتظار کی 2 منٹ بیا و دیزی یار تو ٹائم پابندی نہ کہے دے باقاعدہ غصہ ہو کی باقی دے دا سے فنکار دے چ دا سے فنکار
مشکل ده چې بل پیدا شي ډېره مننه جی اول خدا وایم چې بابا کې دا یو خوبی ده سلطان صاحب کې چې دې خو پہلا دل منگ اولی دونو دا تقریبا 18 سال بکی گی چې دې کوټه ندل ترالو او بیا موږ سره ملاقات شو د موږ سره ډېر ښه تعلق دی چونکه نوخار نو سی ګنو ډېر دل ملاقاتونه هم شي خو موږ چې د کوالټی زولی دونو دې چې پټی وی سنگ سخت کار اکثر سخت کریکٹرز کا سو کتلی اغه اغه نه علاوه کې د سایت ته ګورنو ډېر نرم انسان دی او ډېر کلی گپ شپ لګول وړو سره وړو کې لوی سره لوی نو اغه حساب سره د سر دمغه ډېر ښه تعلق جوړ شو اغه کې بیا بدر خو سره زمغه چې کوم دی فیملی ټرن دی نو د سر دمغه ای کې ملاقات شو نو اغه سره دمغه دی اغه مکسینګ شو گیدرینګ شو بیا اغه نه پسته ټي وی کې لګ ډېر کارم یوز شو بیا اغه نه پسته چې موږ مخ کې تلو د نو اغه گپ شپ پلو کې آزاد شو کله چې د سر دمغه گپ شپ آزاد شو او موږ او کته چیر دی خو مطلب دا شی موږ هم کوم دا شوق دی چې موږ ټي وی ته لاړ شو بیا موږ سره ټي وی کې دی یوز کار کول نو اغه نه نور غټ غټ اداکاران او غټ غټ کسانو سره چې ملاقات کې دي نو په مزه یو بل ته کولاوي دو نو خوبی په کې دا وشو چې منګو کته چې څنګه دی مشرانو سره ملاویږي کشرانو سره ملاویږي او هغه نه علاوه چې کم دی بیا تب دا نه فیل کې چې یار دا سړی چې کم دی دا چته یو بل دینه راغلو بیسیک مونږ وی جوړ دا کوټه دی خو اده کوټه نو هغه بیسیکلی زمونږ د نوخار نو مونږ ته ډیرو د نوخار هغه اساسي خو تاسو په غټ غټ براند دي کې مشتري نو هغه سره موږ ډېر خوشحال شو چې یاره دا بابا چې کوم دی خو نوخار دی بل پښتو کې د غټ نوم چلیږي په اردو ډرامو کې چلیږي او تاسو کته څه پکې په غټ سکرین باندې بده یا غره چې کدر منو دا و زمونږ نننې پروګرام چې پکې مو د نوخار ضلع د یو داسې فنکار د ژوند حالات تاسو په خدمت کې وړاندې کړل چا چې د دې سیمې لپاره ډېر لوی خدمت کړی دی یقینا سلطان حسین صاحب د ڈرامو نا داغ دفن نہ بتا سو واقف ہوئی خود آگے نج زندگی نا چاہے دا کم زندہ سفر شروع کرلو او دا اس پکم مقام بانے والا دے دغه ټولی خبر منگا تاس توڑا نکلی او تاسو با د دو دفن د دغا مقام نه خبر شی ہوئی ہم دے سرا دا پروگرام کوربا جوہر شاہ تاسو نے ایجاد واڑی دا اللہ پامان وقت نم پخیر